خراغلی درندوسانو ماخامو ډېر ډېر په خیر الهمند مچی ورځ مو تر دې دمه په خیر سره تیر کړی وسیږي د هر درد و رنز و ناروغی څخه په امان کې اوسیږي او دعا کوو هغه دوستانو ته چې کورنۍ کې څوک ناسوک یو څوک مقصد خدای نخواسته ناروغ دي الله پاک د هغوی ته شفا ورکړي او هغه دوستان چې جوړ دي خپل د هغه صحت منندوی دي د خدای پاک څخه او که خدای نخواسته موږ تاسو ناروغ کیږو دې کې د الله پاک رضا ده او که ښه یاسو نو شکرګزاره باید اوسیږو د هغه خدای څخه چې موږ ته یې روغ صحت راکړی دی نه درد لرو نه رنز لرو او که خدای نخواسته موږ تاسو لږ څه هم درد پیدا کوو نو هلته بیا موږ تاسو پوهیږو چې څومره سخته دی د ناروغیو تیرول چې څومره موده خدای نخواسته موږ تاسو په ناروغۍ کې تیر کړو نن ماښام په خپرونه کې له تاسو سره یو او ما سره په خپرونه کې شیر احمد هم شته دی شیر احمد هم غواړي چې نن ماښام یو ښکلی اشپزي وکړي موږ تاسو لپاره یو ښه څه آماده کړي نو شیر احمد ته هم ښه راغلاست وایم ډېر ښه راغلی ماښام دې په خیر او نن لپاره ما وغوښتل چې بیا هم پروژه کې موږ غواړو چې همیشه وخت د غوښې نه یو نوي خواړه تیار کړو ځینې دوستان به وایي چې شیر احمد هره ورځ د غوښې نه څنګه یو نوی شی جوړوي ولې بل شی ترکاري باب ډېر نه جوړوي موږ څنګ کې ترکاري سوپ هم لرو چې یوه ورځ پکې مثلا پکوړې جوړوو یوه ورځ سوپ جوړوو یوه ورځ نور داسې خواړه دي چې یو اسانی دي په روژه ماتي کې ډېر ښه دي موږ تیاروو خو دا ترکاري سوپ چې دی دې کې تاسو وینئ چې کرم پاڼې دي پالک دی او څنګه کې لږ زره نخود او غازونه هم ګټه اخیستي کرم پاڼه او تاسو هم کوشش وکړئ چې ګشنیز پاڼه هم ګټه واخلي خوند لپاره ډیر ښه دی او خوند برابرې او دې سره لږ لږ مسالې هم زیات شي دوه لیتره اوبه زیات شي دا اوبه چې کله خوای شي دی دا به راچو خو چې وشیدل اوس دا نه کام فلور ضرورت کدار بیا تاسو سره زیات کړئ او څنګه کې هم موږ غواړو چې ګلاب چکن کباب تیار کو چې دا یو هندي خواړه دی یو انديان ډیر تیاری پروژه ماتي کې هغه مسلمانان چې همیشه وخت په هندستان کې شته دی او غوډو روژه ماتي لپاره دا خواړه تیاری او دغه ډیر خوخي او خسته نوې ورته هم چې تیار ځکه چې دی کې د ګلاب وب هم اچول کیږي ګلاب جان دې پکې اچول دي نو وو ګلاب د ري قطري واچوي چې ځکه ډیر تم دغه زیات بیا خنه ده یعنی خوند به خراب کی لکه مې اچول او ورورونو د سره مسالې او غوخه تقریبا 100 ګرامه دا ودي څنګه کې د دانې پیاس هم سره ماشين شوي دي د دانې اگیا چول شوي او مالګه دا ښه ګټ کې اماده کی او غړې کې ورورو سره کې ور به کم پرې دي تر څو کم اماده شي ها ډېر ښه خبره ده شیر احمد خیر سي او من نه ستاسو نه هم دا خوراکي تو کې شیر احمد خیر سره اماده کی او یو شجما وختل چې وایم چې کومو تاسو صحت مند یاسو هغه باید شکر وباسو او داسې مثلا بیرون کې بیرون تک کې یا هم سودا پس چې زو اول خو باید منتظرول نه د چې وزو کچیر بیا موږ وزو نو باید ډیر پام لرنه دي ته کوچی څنګه وزو او سرنګا بیرته کور تر ازو خپل لاسونو منزل شي یا کالی باید هغه شي بیخ یو بل لري زای کی خودل شي یا هم تناب باندې واچول شي تر سو ماری وای رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې تاسو قران خپل پغک باندې کولای کی کولای وای په دې کې ډیر ثواب دی او همداسې نن ما سره قاضي صاحب علي اصغر میلمه دی او غواړي چې موږ تاسو او زموږ تاسو هغه وګونه خپل په خپل غږ باندې ونازي نو دوی ته بل نور کوم چرشی او زموږ تاسو نن نه مخمنه خبرونه لا خپل کی خپل په خپل غږ باندې او خپل په قرات باندې علي اصغر ډیر خرغلی السلام علیکم مهرباني په فرمان خیلی خوش آمدین چطور هستین سلامت باشین زنده باشین خوب هستین تشکر سلام روزا بخیر میگذره الحمدلله بخیر الحمدلله چند روزه گرفتین تمامشه گرفتین آفرین نام خود چند سال است که روزه میگیرین ما از دوران نوجوانی دیگه تقریبا از 13 14 سالگی نام خدا بسیار خوب است یک قرائت میکنین دیگه بله روزه بسیار خوب است بین اول بشنویم از شما بفرمایید اللهم صل على محمد وآل محمد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذا سألك عبادي عني
فإني قريب. أجيب دعوة الداعي إذا دعا، وإذا سألك عبادي عني فإني قريب، أجيب دعوة الداعي إذا دعان، فليستجيبوا لي وليؤمنوا لعلهم يرشدون. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر، تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا فصل لربك وانحر، إن شانئك هو الأبتر. صدق الله العلي العظيم. اللهم صل على محمد. ما شاء الله ما شاء الله. سمرخ كل عوا سمرخ كل إجراء وكرلا علي أصغر جان خندوك سلام عليكم. خیلی لذت بردیم. خواهش میکنم. خیلی خوب شیرین خواندیم. تشکر. سلام علیکم. حفظم کردیم؟ نه خیر، یک چند مدت میرفتم، بعدا به خاطر کرونا مصروفیت ها ایجاد شد دیگه. درس ها مصروفیت های درس ها و چیز هاست به خاطر. چی درس ها خواندیم شما؟ من درس در پهلویی که تدریس میکنم قرائت قرآن کریم. بسیار خوب. دیگه درس های مکتب بود که فعلا از بین رفت دیگه. در پهلویش زبان های مختلف میخونیم، انگلیسی و دیگه همینقدر. در بخش قرآن کدام بخش ها را خواندیم؟ در بخش قرآن در بخش فقط صوت لحن و تجوید کار میکنم. که فعلا هم مصروف هستین دیگه؟ فعلا نه خیر، یعنی قبل از قرنطین بودیم در دارالقرآن اسرا، در نزد یکی از قاریای بین المللی، شاید بشناسین، آقای عبدالشکر فالله. بشک. در نزد اونا درس میخوانم. نام خدا، نام خدا. خکل اواز لری او تر طول نیکارده چی خپل پا مرشمان بنده منگو تاسو وش کوله چې قرآن زده کو
دینی ذکر مهم دی تر څنګ لکه خارجی ژبه لکه کمپیوټر ارس د مهم دی ول چې نړۍ پرمختګ کړی دی تر هر اندازه چې موږ تاسو په ژبو باندې بلد اوسیږو دا په دې معنی ده چې موږ هماغو نه انسانان یو صحیح نو تر څنګ لازمي او ضروري ده چې دینی زکر خپل ماشومان باندې موږ تاسو وکړو او که هغوی قرآن کریم حفظی زده کوي او قرآت لپاره زده کوي دا بیا ډېره ښه خبره ده او څومره چې موږ تاسو کولی شو که قرآت کوو شپې په کورونو کې هغه په ښکلې ژبه په داسې په قرآت سره ووایو قرآت کړو هغومره ثواب یې ډېر دی هغومره خوند هم پکې شته دی نو که غواړئ چې خدای تاسو سره خبرې وکړي نو قرآن ووایي او که غواړئ چې تاسو خدای سره خبرې وکړئ نو کولی شئ چې لمونځ وکړئ لکه تراوی مهمه دي چې روژې مبارکه میاشت کې موږ تاسو یې وکړو او روژه ماتي کې بیا هم وایمه چې هغه دوستان چې مریضان دي او ناروغان دي هغوی ته حتما دعا وکړئ له خیر سره څه پلانونه لرئ اندل لپاره چې کله قرنطین خلاص شي له خیر سره آل هم درس میتین؟ فعلا هم درس بله فعلا هم درس میتین در خانه یا؟ در مجمع قرآنی فایزوم در ام منطقه ما که هستم اونجا درس میتین خب میرین؟ بله درس میتین چون اونجا قرنطین و قدر مردم تشویش ندارن دیگه اونجا چون جایی نیست که مردم زیاد تجمع کنه به اون خاطر درس میتین بسیار خوب است سرنگ چلی از غره ولی در زین زیون دیزه منگو ساس چی در قرنطین قصه کم ندی نن زیوزای تلم خیاتی تا آقا جامعی مفزان کیو خوالی یار سمیه بستیو خلکو چې زه ولیده له وډار شو وایي چې دا سال دی وایي چې موږ دې وډار کړو موږ قصه کې نه وو چې ته مو ولیدلې دا دی موږ ته لږ ذره هغه شو چې موږ باید متوجه اوسیږو نه په هر حال کې باید پام وکړو خیر سره موږ سره لږ وروسته کېدای شي اوسیږي خپرونه کې روژه ماته کې موږ به لنډه دمه واخلو بېرته راګرځو خپرونه حتمن وګورئ دمه راغلی دوستانو ماښام بیا هم په خیر او روژه ماتې ته وخت ډېر لږ پاتې دی چې رحمت ښه په درز سره اشپزي روانه ده او کبابونه پخوي موږ ته خدای دې ورته خیر ورکړي خدای دې هر جر ورکړي ورته چې موږ غوندې روژه داران ته د روژه ماتې یو بل څوک هم لرو چې خلکو ته یې ویلی چې د کوره مه وځئ خو اوس خپله په کور کې ناست دی او د سکایپ په لیکه موږ سره خبرې کوي نو استاد شرف الدین اعظمي اروا په هم درنګ د پوهنتون استاد را سره په خپلونه کې یو ځای شو استاد ډیر ښه راغلی ماښام دې په خیر په خیر اوسې سلام پامیر جان تاسو ته همکارانو ته او ټولو هیوادوالو ته په دې لړ چې ماښام په خیر پیل کړی او روزه ته دې د مې خوشحالي سره را رسولي ډیر مننه او باید یادونه وکړم چې ورو ورو باید احتیاط او تدابیر ډیر کو او تر څو خپل حسین او آرامش وساتو ډیر ښه ډیر ښه او زه دا یو چاند اوس مسج کړی دی د جمال ناصر په نوم وایي چې دا خو هماغه سړی نه دا به هماغه استاد نه چې یو وخت ویل چې مه ډارېږئ د کرونا نه ما غوښتل دا ووایم چې په هغه ورځ چې شیرمهاجان کباب پخی په غره زب کور کې زه واقعا متاسف یم و والا ام دا به ولی خو اوس مو امه سره کورونا مړه راغی و بشک اوس مو امه چې هغه دا اویر چې ناروغي پیدا کی تاسو د تاسو آرامش لمن زوري اپ افراطی ډول تر سره کیږي هغه باید ونیسي بېشک ښه خبر ده اوس نن په قرنطین باندې خبرې کوو دا چې قرنطین کې یو څو خبرې دي چې زموږ دوستانو ورخطا کړې دي او غواړم چې دې باندې خبرې وکړو څنګه پوه شو چې د قرنطین موږ باندې لږ څه خطرناک شو یعنی په دې معنی چې موږ باندې لکه یو غم باندې بدل شو دغه باندې غواړم چې پوه شو اول باید دا ونه وکړم چې موږ کله کله خپل هم پیږو چې ګوره
قرنطین آرام آرام او رو رو نور ترنگلای کیگی او موږ باندې متی اګیز کی خا زه غواړم وایم چې هغه وخت موږ په پیرګو چې زموږ په کور او کورنۍ کې تاوتریخواله ډیر سي زموږه حوصله او دلتنګي او زړتنګي او بیا وسلګي ډیر سي غوسه مو ډیر سي خوب مو مختل سي او همدار ډول یو ډول کوشش وکړو چې په حق او ناق خبره باندې په دې باندې په غو باندې خبرې وکړو اسې بیمورده بیمورده انتقادونه وکړو زلمو سي چې جنگ وکړو او حتی ځینې دوستان چې غواړي چې نشي توکي کاری هغوی هغه نشي توکي کارونه ډیر سي یا په اصطلاح که نه کاری نو بدخویي ډیر سي او خوب خراب سي اشتیا ستونزه پیدا کړي للمطالعه او لوست کولو نه هم ضرورت سي او ډول په یو شکل ورزش هم یو ډول ترې پاتې سي وزن یې ډیر سي دا موارد که احیانا دوستانو احساس کړل یا پیدا کړل نو موږ کولی شو ووایو چې نور په دې دوستانو باندې قرنطین یا ګوښي توب یا انزوا ورو ورو غمیږي او نور دا د ستونزې او د ربړې معنا ورکوي دقیقه دقیقه استاد په دې وخت کې زموږ مسؤلیتونه څه دي لکه زه به درته یو څه ووایم زموږ د دوستانو څخه یو څوک نن بیرون تللی و لکه زه هم تللی وم خو ډېری ځایونو کې خلک د دې په فکر کې نه دي چې والله قرنطین دی وضعیت خراب دی او دستکشې ماسک دا نور څه چې دا کالیګان نه وي وتي دا خو هېڅ د چا په فکر هم نه دي زموږ مسؤلیت څه شی ده چې په دې وخت کې موږ څه وکړو څه پکار دی خا اول خو باید یادونه وکړم چې موږ معمولا داسې فکر کوو چې دولت مسؤول ده پولیس مسؤول دي او نور خلک مسؤول دي اما اوس داسې شرایط راغلي دي داسې وضعیت راغلی چې هر څوک د خپل ځان مسؤول ده بله یعنی موږ مجبور یو چې د خپل ځان او د خپلې کورنۍ او د خپلې ټولنې د روغتیا په خاطر خپل تدابیر وساتو خپل امکانات وسنجوو او ځان او کورنۍ په خطر کې او په هلاکت کې ونه چوو بشک زه غواړم وایم چې تر ټولو لوی مسؤلیت تر ټولو جدي مسؤلیت تر ټولو ستر مسؤلیت او مهمه دنده زموږ اوس دا ده چې موږ خپل ځان وساتو او هیڅوک ګرم ونه کړو موږ د خپل ځان مسؤلیت لرو تر ټولو لوی مسؤلیت اوس دا ده چې موږ خپل ځان وساتو ما تېره ورځ د چکما د علي بابا د شرکت د رئیس صفه کتله په خواله رسنیو کې بله دلی کلی مو وایي د سږ کال لپاره صرف کوشش وکړي ځان وساتئ له رویاګانو نه له موخو نه له خلاقیتونو نه وایي لاس په سر شئ سږ کال کوشش وکړي صرف ځان وساتئ ماته ډېره جالبه وه ځکه چې دا سړی په نړۍ کې یو ډېر نوکر انسان ده یو ډېر خلاق انسان ده او ډېر لوی لوی او ستر کارونه یې کړي دي یو ډېر یعنې د نړۍ یو تر ټولو خواریکه بلیونر ده په دې اساس چې دی کله وایي چې ځان وساتئ او دی وایي چې ګوري ګوښي سئ خلاقیتونه پسې مه ګرځئ ډېر عادي مسؤلیتونه چې په ټولنه کې تاسو لرئ هغه خو څه کوي کور کې کینئ څو مسؤله پاتې سئ ژوندي پاتې سئ او ځان په هر حال چې نور په خطر کې وانه چوئ زه شخصا ډېر ځله په دې اندېښمن یم چې خدای مه کړه زموږ له لاسه یا زموږ په وسیله کورنۍ په خطر کې وانه لویږي او نن مې دقیقا همدا خبره هماغه ستاسو ملګري ته چې مسنجر کړی او دا خبره مې ورته کوله چې کورنۍ معمولا په خطر کې انسان اچوي بله ملګري جمال مې ښودل هغه ته ما وویل چې ګورې کورنۍ کله داسې پېښېږي چې تاسو ته اجازه درنه کړي یا ووایي چې ګورې زه موږ مسؤلیت لرو چې تاسو خپل تدابیر ونیسئ او خپله کړنه په هغه رقم سرته ورسوئ چې موږ در سره شریک نو بنان تر ټولو لوی مسؤلیت تر ټولو ستر مسؤلیت د ځان ساتنه د ځان توجه کونه او نور خلک او ځان په هلاکت کې نه چونه بله دا ډیره مهمه خبره ده چې استاد یادونه وکړل دوستانو کچيري بیرون ډیر ضروری کار لري نو هیله ده چې کبه غواړي چې هغه جامع تاسو وخیمه خو کې زه فکر کوم چې وقفي وخت دی او که دوستان اجازه ورکړي نو بیا به دغه کالیز دی ته وخیم چې دې ځان وخت لرو زه اعظمي صاحب ما سره په بل دمه کې بیا هم شته دی دغه کالیز دوستانو حتما یې واغوندئ ارزانه دی بیرون پیدا کیږي که وایي چې زه تاسو کور پسې ورځم دا وګورئ دا سر تر پښو دی دا ور سره عینکې هم لرم دا ګورئ دا عینکې هم اغوندم زه شیر احمد هم لري همداسې نور دوستانو هم دلته شته دي چې اغوندي دا ډېر ښه دی تاسو په امان کې ساتي
نور هم په امان کې اوسې. د ماخلو بیر درا ګرځو خبرونه اتمنو ګوري چیر مزي موږ خاص بزی هم کړی کبابونه هم باماده کیږي. خیر سره شرف الدین ازوی صاحب موږ سره شته دمه. دوستانو بیا محمد خان بخیر او عظیمی سما سره په خبرونه کې شته. اسکایپ په لیکه باندې دی هغه هلته کور کړو جماعت کې موږ دلته رو جماعت کې د شیر احمد دغه میز مخې دوستانو چې نام خدا سمره ښه خواړه یې اماده کړي ولې استاد دغه خوړو څخه نن محرومه شو او خپله غوښتل چې کور کې اوسېږي ول چې کور کې ورته بولانی اماده کړي دي او دی نن رانغی. استاد زموږ غورې بلې واورم ښه خبر ده استاد موږ ځان سره سم راسته کولای شو په همدغه قرنطین دوره کې ولې چې په نورو کمو رحم ونه کړو په ځان خو به رحم وکړو دلته په څه کولای شو ځان سره کېدای شي دوستان ته ووایو پرته له شکه یو موریز ډېر مهمه ده ډېر با ارزښته ده او ډېر جدي ده هغه دا چې موږ کولای شو ځان سره ډېر کومک وکړو موږ کولای شو ځان سره ډېر مرسته وکړو موږ کولای شو خپله ځان سنبال کړو بله او په دې برخه کې زه فکر کوم چې دیر موږ باید خپل ژوند لک دیر اخ په دغه شپو ورځو کې تفریح اخکو طنز د طنز اورېدل د هغو خبرونو اورېدل چې ګټور دي علمي دي معلومات مو ډېر وي هغه ډېر ښه دي. نظر دې ته چې موږ هغه ګزارشونه یا هغه خبرونه راپورونه واورو چې هلته د کرونا او ورته نورو مسایلو خبرې پکې دېږي. زه فکر کوم چې اوس هغه وخت ده د مبارک د روزې مبارکه میاشت هم ده زموږ د خپل بوختیا مطالعه او عبادت ته ورکړو. بېشکه زه فکر کوم چې اوس موږ کولای شو ځان سره کومک وکړو ځان سره مرسته وکړو او زښته ډېره مطالعه وکړو. زه فکر کوم چې ډېر پسې کتابونه شته په نړۍ کې شاهکارونه چې ورځ موږ غوښتل مطالعه یې وکړو ویلولو موږ په هغه وخت کې فرصت نه درلوده او اوس که وکولای شو چې مطالعه یې وکړو نو ډېر به ښهیي او ارمان به په اصلاح پوره سي. ما شخصا همدغه کار شروع کړی او ځینې کتابونه مې پیدا کړي دي او ځینې مې تقریبا خلاص کړل مقالې مې ډېرې ولوستې علمي مقالې مې ډېرې ولوستلې په انټرنټ کې ډېرې ښې ښه کتابونه او علمي مقالې پیدا کېږي چې هغه موږ کولای شو ویلولو او خپل ځان سره خورا ډېره مرسته او کومک وکړو. پرته له مطالعې بل هېڅ داسې څه نشته چې انسان سره ډېر کومک او مرسته وکړي او انسان لذت ترلاسه کړي. دقیقا استاد د عبادت مو یادونه وکړه د عبادت میاشت ده او څه فکر کوئ چې عبادت هم ډېر عبادت هم په دغه میاشت کې کولی شي چې انسان ته آرامښت ورکړي صحیح ده که نه؟ پرته له شکه یو لوی رحم چې په خلکو اوسه یو لویه مهرباني چې په خلکو اوسوله هغه دا وه چې موږ د قرنطین وضعیت په قرنطین حالت کې روزه هم راغله او دا له نیکه مرغه یو ډېر ښه کار و چې یعنی موږ به اوس وکولای شو چې دغه قرنطین په ښه ډول په آرام ډول له عبادت نه په ډکه فضا کې تیر او پای ته ورسو انشاءالله. بله ډېره ښه خبره ده استاده. داسې به وکړو چې موږ تاسو به هلته روژه ماته وکړئ موږ به دلته بیا په آخر کې له خیر سره بیرته تا خواته راځو. نورې خبرې هم شته دي لکه دا چې که زموږ خوب خرابېږي نو موږ ته څه په کار دي څه باید وکړو لکه همداسې زموږ زړه مثلا د هر څه نه تورېږي. اوس ګورئ هر خوا نه د قرنطین غږ غوږ دی مثلا دا وایي چې کرونا دومره کسان ونیول دومره کسان له منځه یوړل دا ټول موږ ته یو ډېر خطرناک تشویش جوړ کړی دی. نو دلته څه په کار دي څه باید وکړو استاد اتمن ته خواته بېرته راځو ته خپله روژه ماته وکړه ښه چې آرامه شو له خیر سره بېرته درته زنګ واخر کې. ډېره مننه استاد او کوای چې درته ولي کوم دیز نشیر احمد ډیر شي اماده کړه. نه مننه سلام ډیر مننه او بس دا قرض دی بل دا پښتنه بم درنه وکم چې کله بیرون وزي سه شای نه اماده کړه له خیر سره اخر کې درنه پښتنه کوم. ډیر مننه استاد خرو جماعت سلام ډیر مننه دوستانو
استاد شرف الدین عظیمی موږ سره و په خبرونه کې هغه دی. هغه ماته وویل چې زه ځینې شیان ځینې کالي ځینې جامې مې آماده کړي دي چې بیرون کله ووځم دا ټول استفاده کوم لکه موټر کې د دې ټولو داسې بعض شیان استفاده کوي. دا ما اخلو بیرته راګرځو خپرونه حتمن وګورئ. زموږ خواړه هم آماده دي یو دسترخوان مو آماده کړی دمه. دوستانو بیا مهم مخم خیر ما ته خو ګورې چې لاسونه مې بډ والي دي روژه ماته دی او شیر احمد هم لاړو سوپ راوړي سوپ یې آماده کړی دی. واه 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 مهرباني سوپ رسېد راځه شیر احمد ډېر یو ښه سوپ یې آماده کړی او تاسو پوهېږئ چې د څه شي سوپ دی؟ د ترکاري سوپ دی. کېدای شي دوستانو ته وایم چې بیا چپنه شي. یو ځل زه یو جالبه خاطره تاسو ته وایم دوستانو چې په یو تېر روژه ماته کې تېر کال روژه کې زه ومه خوشبختانه په خپرونه کې او ما دغه شوله شیرمه شوله پخ کړې وه. ما غوښتل چې دوستانو ته شوله وښیمه داسې خو د پام مې هلته شو دا شوله لاړه ټول چپه شو. شیر احمد وایي هله چې شوله د چپه کړه مال خیر دی ورخطا کېږه ما شوله خو نه ده چې یخه شي. نن سوپ آماده کړی د ترکاري سوپ د دې کې څه څه شیان اچولي دا به شیر احمد تاسو وایي او دا څنګه آماده کړی دی. یو بل شی به تاسو وخیم دا خو نه چپه کېږي دا به تاسو وخیم ګورئ کباب د شیر احمد پکوړې دي که کباب؟ دا کباب دی دا ګلاب چکن کباب دی. ښه خدای دې وکړي بوی کېږي شیر احمد لګي بوی کو او ول واه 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 خوړایم شي خوړایم شي ښه بعد له ځانه ښه لګ دغه دی ښه دغه دی دوستانو ته به وخورو دغه دی ګوري دوستانو شي کباب واه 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 یو بل شی شته دی زه د غواړم تاسو ته وخورمه دا دی دا دا سوپ چې دی د ترکاری شیر احمد دی چې دی ورو مخکې لید شپه شي دی کې دولمه مرچک دی کرم پانی دی او د سه پالک به کې زیات شي دی ګشنیز دی او لږ زره هم د گازور هم ګټه اغستل شوی دی. ډیر ډیر نو شیر احمد ګوره فاصله نه د مراد کړي کنه دغه سي والا ستا باندې راغم یو ما باندې شکی دا زه شکر خیمه مقصد خپل احتیاط کوه جو یا صحیح زتان ډارې کوم ته مان ډارې بله وای از دنیا کې یار از یار می ترس یا استاد نو نن په اسکایپ کې راګې دوه روجاماتي کې نشته پرې چې زړې وبشي ما خورتول شراشه وینا او خه خبره ګوره سمره خده کنه بله بله یعنی دل پر چې زما ژوند په خطر کې نشي ستا او خپل د کورنۍ دا ټول ته پام کړه دی ورسل دغه ویلې چې ورور کزر نشم څنګه نو دا خلک ورته ویل چې ورور چې ناراضي غوړی لا غوړی تپل کور کې اوسېږي موږ دلته خلکو ته خبر کا هر رقمي موږ رسولې او استاد دې ښه خبر هم زموږ او تاسو لیدونکو ته خپل افغانان ته همیشه وخت دا پیغام ورکړي چې تاسو یېږي ما خو هغه توصیه چې د وزارت صحت امي د خانه میشوي د هغه نظر کې ولې سي شیر احمد دې مار همیشه دا ډور کوي دا خبره زموږ د استاد دې خوښي او به شکه وخت لرو دوستانو څو دقیقې وخت لرو څو دقیقې وخت لرو درې سالور دا فیګورا زب بیا بلا سنو من زما خو یو شای ز دوستان ته خیمه صحیح ده یاران مای کی او یو شای خیمه مقصد دا ده دوستان به وګوري چې ګوري ک موګه یو شای ده چې بیرون اس چې زګر زما شیر احمد ما سوګ نه پیژنی ښه ز غواړم چې دوستان ته د کالی سې یو خیمه او یو شای زم وایم چې پامیر جان البته دا کالی څو جوړې راوړې د خپل همکاران ته هم او خیبر ته مې ورکړه یو جوړې ما ته هم راوړې تر مننه کو تاسو هم کوشش وکړئ چې دغه لباسونه واخلې او ترڅو د ناروغۍ نه په امان کې پاتې شئ. زه غواړم چې دا دوستان ته خو مې بیا بل اسنو مې زو خیر ده خو دوستان خبر شي دا ګوري دوستانو دغه ده دا دغه سی غسل کیږي راحته ډیر راحته ده که تاسو هر ځای ته ځئ بیرون ګرځئ دا ګورئ د دې بوټان هم شته دي چې بوټان پکې به واغوندئ دا خولۍ لري د دې خولۍ به تاسو واغوندئ دا دغه خولۍ د فکرو کې دونه دغه بیا ما یو بل کار کړی دی چې عینکې مې ورته اغوستې دي عینکې هم لري او عینکې ما واغوندم چې هاته دغه مرض چې دی د سترګو لارې دننه کېږي ښه دغه
یو جیب ملری مقصد دل پر جنت مای دغل پر مجبور مشدا بیت او باسم دغه جامع دي چې ډیر پر راحت توګه تاسو کول شي چې واغو دی دوستانو پیرونو ګرځي هیڅ خبر هم نشته ده د شرم خبر نه ده خدای نه خاصه شیر احمد و دې نه کته کنه ګوره دا ما په شیخاب کې ته قتل شیخاب کې قتل ما شیخاب کې قتل معنی تور نو خبردای چې غواړي چې کورنۍ صحت مو توجه وکړي دا جامع حتمن واغوند ډیر ارزان دي زموږه دوستان چې ضرورت لري بیرون وزي کور ته چې زی تاسو کول شي دا پاک کړئ په دی ټول باندې یا هم کول شي چې په تنه باندې اوار کړئ تر څو چې بیرته تاسو سبا دا غوندي هغه خپل مر خپل کار کوي هم درته دی ټول وای هم درته ویټامین ډی ورته ورکه یار زورته ورکی هر سبا حال شله خیر سره خدای مهربان ده چې دغه مبارک میاش په برکت سره موږ تاسو بیرته خپل عادی ژوند ته راوګرځو زموږ تاسو ژوند به بیرته موږ سره خوله یې موږ تاسو به بیرته بیا موږ سره خاندو بیرته به موږ سره خوشاله ژوند لرو کورنۍ سره به یو ځای کینو ملګرو سره به غیګه ورکو بله بله بشیر احمد بزب بچو کاو ما یار څونه وخت بغل کښې موږ د کړې والله ډیر وخت دریمش ګوره هغه وخت چې ما تا بغل کشي کوله تا میور روز منو ولې دینه چې قرنټین شي یعنی حکومت مخکې دینه چې اعلان وکړي زموږ په دفتر کې دا یو میاش مخ کې شوې و چې لاس مور کوي او بل ته تر څو دغه مرز امکان لري چې زموږ همکار ولر انتقال شي بیا هم ستړي مو شي بخیر اغلی او پامیر جان بیا شپزي برخه څنګه خوړه خو خوندور ډیر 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 خوندوک او خورمه مشته ده وریج شته دي چلاو پلاو همدارنګه کباب دي ګلاب کباب سپه ماده کړه ده یو شی زه غواړم چې لیدونکو ته وایم پامیر جان تاسو کته ترکاری تاسو ګورئ چې نن سبا برته ارزانه شوې ده نو تاسو یو کیلو مکس ترکاری لکه کرم پانی پالک او گازرې دلمه مرچک او څنګه او لږ زره گشنیز واخلې شاید 500 افغانۍ شي او کله چې 500 افغانۍ هغه شي او 10 روپۍ هم کم فلور مصرفيږي تقریبا لس 12 نفر ته تاسو کولی شئ فاصله مراد کشي رحمت سوب تیار کړئ زه د پامیر به خیل لرم شم ما سره خنه ده نو تاسو کولی شئ چې ډیر اسانه ده خوړ تیار کړئ او نه خوړ به شکه راځه چې د مو وخلو د مو د مینو صبر تر اگرزو استاد شرف الدین اعظمي سره خبرې کوم دیز نه خبرې کوم هغه خبرې کوم بخورا کوم د مو چې خروج ماته مکړه اوسېږي اوس بلار شو ساتم مزایمت کوچی ورځې ماته کړې ده کنه او زه فکر کوم چې ډوډۍ کې واغله مسروف دی مونږ به چې وي ول چې کور کې خوندور خوړو سې کنه خود شي رحمت خوړم دا شي نه دا شي تاسو به وای چې خوند نه کوي دې تم د دې دغه خوړو ته چې د مور د خوړو په سر ګورې ما څه خوړم کنه بله بله د سده چې استاد د سنندې چې نه دغه غلغ پروګرام ته مشه وخت راغله لکه نړۍ چې ویلې چې نن شه احمد کباب پخړې به زنه امه دا کې د شه د استاد غ قسمت خنین نن نن لپاره نن لپاره وونو بله بله د خوړو باندې صبح نن پاتې شو کباب نن پاتې شو خدا خپل خپل جنجال د استاد سو کو درس خخ زز په ماده کړه یو شه بلوه ما استاد خبر نه مخکې چې وسو سادم لوکي زموږ یو ایوادوال چې نن له خیر سره موږ سره په پرونی کې راغی او موږ دوستانو خپل د تصمیمونی و چې څوک بدل تزان سره نه کینو حمل ته راځي حمل ته اوسېږي د خواړه د خوراکي توکي لکه وړه غوړي روب مالګه د هغه سدي چې زموږ هغه دوستانو موږ ته ډالۍ کړې دي لکه سهیل جان سهیل احمد مغلزی له لندن څخه او موږ نن خپل یو هیوادوال ته تسلیموو هر ورځ موږ په خبرونه کې دغه کار کوو ډېره مننه کوم له هغوی څخه هغه دوستانو څخه چې مرستې کړې دي بله بله او دغه شرایطو کې مرسته کول یو غریبي کورنۍ سره دا ډېره غټه خبره ده او
ټول هوادوالونه زمونږه خامشه وخت دریم شي چې وهم چې دغه مرستې تاسو زیات مرستې وکړي تیر کال په شان تاسو دوه درې برابر زیات مرستې وکړي دا ډیر ښه وي ډیر او زه فکر کوم چې استاد او استاد موږ سره وزه شو استاد بیا هم خرغلی خیر اوسې په دې لږه روزم ماته کړی یو خیشته تاسو ورته ډیر مننه استاد چې په کړی وو کور کې ولا پیره کې نو متاسفانه چې دې سه او کوفته وا سره یو څه تر کالي نو شجان استاد استاد دا ته چې بیرون وزې چې شي کالی مالی لري د سه د بیرون لپاره کنه ولا تاسو یو وخت لري کالی خبره وکړه ها ما یو جوړ کالی د فراشوتی شکل چې دی دا او دا ما غوندې دي ها ها او دا په فایده کړی دي او په پای کې مې یو ډول سپین دی دا هغه څه کچ ده نرمه ده ها ها دا مې پیدا کړی دی او په څنګه ما ډول څو کو ده اینه کې مستول سره او سمره ته دی بوټو لپاره چې بوټو ځکه چې په اروپا کې وسټړ نه سوی دي چې دی بوټ دی د وایرس انتقال کول کنه او دا هغه دی مسکونه دی ها ډېر دی کې دی کې جوړه زما دی ورکی لوکی لپاره دی چې هغه هم اوسای شي نام خدا سمره کار وکړه دلته راغله او ماشاءالله دا وختې ما غوندې دی بيخي وساده او تا ته سي او نام خدا او ساده کا به خوبي سره مخ کیږي او خوب مخربيږي څه کول شو ساده څه کار دي څه باید وکړو باید یادونه وکړم چې قرنټین او خپل روزه او په کور پاتې کېدل د سبا لپاره عجله نه لرل یا ماموریت یا وظیفه نه لرل حاضری نه لرل دا د دې لامل ګرځي چې په یو ډول په یو شکل موږ ته د خوب ستونزه پیدا شي په دې برخه کې درې مورد غواړم یادونه وکړم ډېر ښه چې په خوب کې چې ډېر مهم دي د خوب کیفیت کمیت او نظم ده بله یعنی موږ باید د خپل خوب نظم ښه کړو جوړ کړو یعنی کوشش وکړو هر څه مو باید دای چې په یو وخت په یو مناسب وخت ویده شو په یو مناسب وخت راویښ شو بله په یو دقیق ساعت داسې نه چې موږ یوه شپه مثلا په دوه بجو ویده کیږو بله شپه په اتو بجو ویده کیږو بله شپه په څلورو او بله شپه په یو بل ټایم او همداسې په سهار چې راویښ کړو باید خپل تدابیر ولرو دغه موارد کې مراد څه کومه کوي بل د خوب کیفیت ده پامیرجان یعنی کیفیت موږ ډیری افغانان یو موږ کیفیت د خوب په نظر کې نه ساتو یعنی موږ ته مهمه نه ده چې څومره ښه خوب وکړو عمیق خوب وکړو واقعي خوب وکړو یا سالم خوب وکړو خوب هم داسې ده لکه انسان کله کله ناروغیږي یعنی خوب هم مریضیږي بله خوب کې ګډوډۍ یا اروایي ګډوډۍ یا ستونزې پیدا کیږي نو ښه خبر به دا وي چې موږ د خوب کیفیت ته پام وکړو او تر څنګ کمیت ته پام وکړو یعنی موږ باید هر هغه څوک چې زما او ستا پسند دي پاور جان او د جمال جان پسند دوی حداقل اوه ساعتو اته ساعتو خوب ته ضرورت لري او دغه کمیت باید پوره کړي زه فکر کوم که موږ په خوب کې د خوب ارلاین دغه درې مورد په پام کې وساتو او پام ورته وکړو موږ کولی شو چې په یو ډول په یو شکل خپل خوب او د خپل خوب ستونزې او ګډوډۍ حل کړو ډېر ښه استاده خپل څه رقم خوب لرې زما خوب هم اوس لږ د سهار خواته ډېر سوی ښه یعنی که پخوا به زه مثلا شپږ بجې اوه بجې کار ته او په اسلام مسؤلیتونو ته تیارېدم اوس عین تقریبا نهو بجو ته دغه ښه اوس ما بیا دوه بجې ده استاده اما دو بجو ته دو بجې ښه نظر خیم نظر تاته عین ورزش مثلا زما ورزش هر لاس بجو ته تلای ښه ښه یعنی لاس بجې زما سهار استاد به زه خوب کې ورزش کوم ډیره مننه استاد ډیره مننه خوشاله شم چې روغ رمټ جوړ تیارې خرو جماعت درته غواړم او ان شاء الله چې بیا داسې ورځ راشي چې موږ تاسو بیرته په یو خبرونه کې یو ځای کې ناسو سیو ډیره مننه طلبات اوسې تاسو تم کې اشتیا وړم کومه کا د خدای پامن او استاد شرف الدین اعظمی نن ماخه موږ سره د سکایپ په لیکه باندې وو ډیر ښه خبرې وکړلې ترې نه مننه کومه ژوندې دي خدای دې آباد لري دلته استاد شرف احمد موږ سره په خبرونه کې ناز دی او نن یو ډیر خاص وځي خاندې والے خو استاد منو ها خاندې والے ما خاندې نه کوم بل دی وې د سر خود
استاذ نه استاذ یا رقم نه کنه استاذ وزایم د پخلی استاذ استاذ شیدین ماشاءالله نو پنتون کې زبیا د خوب استاذ ډیر مننه شه رحمت الله لیدون کول تاسو نه هم نړۍ مننه خپل دعاو کې موږ یاد ساتي او خو وخت تاسو غوړو خما خام تاسو غوړو الله ملشه خشپا د خدای پامان او بیرون ډیر موزي کوزیم ځان ته پام کو الله ملشه